په دې موقع باندې مونږ د تواب ګل ماما کمی ډېر زیات محسوس کوو. ما ته یاد دي چې د نوي الیکشنو او ګلشنایات کې پروګرام و هغې ته هغه زه راغوښتی ومه. د هغه هلې ځلې د هغه منډې تړې مونږ کله هم نه شو هېرولی. زه نن په دې ډېر خوشحاله یم چې د هغوی کورنۍ هم چې ده هماغه نقش قدم باندې روانه ده. ستاسو ټول هم ډېر زیات مشکور یم چې تاسو هم دا کم اتفاق او اتحاد هم مظاهره وکړه. عزتمندو، ثناء الله کاري صاحب چې کومې خبرې وکړې دا د ډېر د سوچ خبرې دي. نن زمونږ د جمع ورو د شیرپو دا کوم اتفاق چې دی او دا کوم اتحاد چې دی د دې خلاف بعضې خلک راوتلي دي. هغوی راځي نن کور په کور کوڅه په کوڅه ګرځي. تاسو نه ووټ غواړي خو په دې خبرې سوچ نه کوي چې ستاسو زموږ خو ورورولي ده، ستاسو زموږ خو یو اتفاق او اتحاد دی، ستاسو زموږ خو یو عزت دی. او دا د نن نه، دا د شهید وطن حیات محمد خان شیرپو د وختونه دی. شهید وطن حیات محمد خان شیرپو زنده‌باد. ملی رهبر عطا محمد خان شیرپو زنده‌باد. صوبائی صدر سکندر خان شیرپو زنده‌باد. شهید وطن حیات محمد خان شیرپو چې کله د سیاست میدان ته ووتلو نو هغه وخت سره هم زمونږ د کلي مشرانو، زمونږ د کلي خلکو د هغه په سر لاس کېښودو او د هغه سره په اتفاق سره راپاڅېدل. هغه وخت کې ډېرې زړې زړې پارټۍ موجود وې، ډېر لوی سیاسي لیډران موجود وو. خو ستاسو په اتفاق سره، ستاسو په همت سره، ستاسو د هلو ځلو سره هغه یو سلسله شروع کړه. او د هغه وخت زه به دا ووایم چې د هغه وخت سیاست یې بدل کړو. د هغه وخت د خلکو سوچ بدل کړو او یو داسې سوچ ونه ورکړو چې ورته وښیل چې دا ووټ د هر یو کس برابر دی او دا د هر چا حق دی چې هغه د خپل خوښې مطابق ووټ استعمال کړي. بیا ورسره هغه چې کوم طریقې سره د دې قوم خدمت وکړو، د دې قوم مسلو طرف ته توجه ورکړه، د علاقې پسماندګۍ طرف ته توجه ورکړه.
نو ډېرو خلکو د هغه نه خطره محسوس کړه او په ډېر کم عمر کې ظالمانو هغه موږ نه واګېشتلو په دې سوچ باندې چې دا اتفاق و اتحاد به خراب شي دا کم شعور چې را بیدار شوي دي دا کم تحریک چې تاسو شروع کړو چې دا به ختم شي خو آفرین شه په تاسو باندې چې تاسو هغه ټول خلک غلط ثابت کړل او د هغه وخت سره د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو په ملا باندې ودرېدی د هغه په شا ودرېدی د هغه لاس هم مضبوط کو او ستاسو په اتفاق و اتحاد سره زمونږ ډېر ورکوټې کلی دی ډېر غریب کلی دی خو دوه ځله تاسو ستاسو په همت سره د دې صوبې وزیر اعلی ستاسو دې خورې ته راغلی ستاسو دې کلي ته راغلی زنده‌باد عزتمندو د هغې نه پس ته هم ستاسو په همت او ستاسو په جدوجهد سره زمونږ د دې کلي دا نوم په ټول پاکستان کې خور شو ما ته یاد دي چې هغه وخت کې دا PF 16 حلقه وه او خلکو به دا وی چې موږ له په شناختي کارت کې د دې PF 16 پته واچوئ چې زمونږ کارونه وشي زمونږ دلته کې ترقي هلته کې وشي خلکو به د دې خلکو پسې تعلقونه را پیدا کول راتلل به او ته به یې ویل چې یاره مونږ سره لاړ شئ سفارش کې او ستاسو په سفارش باندې به روډونه جوړېدل ستاسو په سفارش باندې به خلکو ته بجلي ملاوېده ستاسو په سفارش باندې به خلکو ته روزګار به ملاوېدو عزتمندو نن دا کم خلک چې راځي او تاسو نه ووټ غواړي هغوی په دې خبرې باندې نه دي پوه چې مونږ که شیرپو یا زیموارو کې دا ووټ غواړو دا خو د دې د خلکو خلاف دا ووټ غواړو لګیو ځکه چې د دې خو هر یو کس هر یو مشر هر ځوان زمونږ میندې خویندې چې دي په خپله ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو دي نو دغه ټولو خلکو ته دا ویل غواړو چې زمونږ د کلي دا اتفاق او اتحاد هېڅوک نشي خرابولی انشاءالله زمونږ دا ورورولي به همداسې قایم او دایمي 17 ورځې پاتې دي ټول دي هر یو کس په خپل ځای باندې باول خپل کور ګاونډ به ټیکوئ بیا به د خپل تعلق پسې خپل رشتو پسې به ګرځئ میرے کې ستاسو ډېرې رشتې